وی اختر تا زکه خوشحالی گم چه مسافر آشنا می کلی ترازی نه سلامونه وطنوالو پدی هیله چمسی روغ جوړ خوشحاله اوسئ. لوی اختر مو مبارک سه. الله تعالی مو اطاعت عبادات او خیراتونه ټول په خپل دربار کې قبول منظور کا. هغه وطنداران چې په خارج کې دي په نورو ملکونو کې دي د هغې د هم اختر مبارکي د دې په خاطر وطندارانو زه تنها نه یم ما سره ګران ملګری ما ښي لاس ولې دا چې نه زه معیوب یم شاه محمد یارمل صاحب ستړی مه شي اختر دې مبارک سه اطاعت عبادات او خیراتونه دې خدای پاک په خپل دربار قبول کړه داسې ولاړې لکه د کساب سر نو خو د کسابۍ کیسه ده سلامونه دوستانو اختر مو مبارک سه خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله یاست دا خوشحالۍ مو په خیر سره شروع کړې وي او قربانۍ مو د الله په دربار کې قبولې سه شیری لالا په څیر باندې مه کوئ چې پسې درې ایسې کې یوه ایسې ماشومان ته ورکړئ یوه ایسې په یخچال کې یارمل صاحب دا څه کوي قرباني خو بختور شی ده نو الله دې ټولو مسلمانانو قرباني قبولې کړي وایي داسې کوم مشر سړي ته کوم ساده سړي زنګ وهلی و ویل الله السلام علیکم وعلیکم وایي یو پوښتنه کوم وایي څه شی په ما قرباني کېږي ویل نه پتا نه کېږي ولې وایي ته لکۍ نه لري دا وایي چې قرباني دې کړې که نه دوستانو ما خو به انشاءالله مادک درست فلم نه ده کړې ځکه چې آمادګي مې نیولې ده یو بله خبره به جالبه درته وکړم دوستانو شیری لالا دغه پنځم کال دی زه پوښتنه ځای کوم یو کال چې کور ته ورغلم یو کوچنی سیرلۍ رانیولې ویل دا مې د اختر دپاره ساتلی دی اختر کې حلالوم کله چې اختر راورسېدې برای دا زما پر ماشومانو ډېر ګران دی زړه مې نه کېدی چې حلال یې کړم دوهم کال چې سو همدا پسه ولاړو ښه بیا مې پوښتنه ځي وکړه چې مل شیری لالا دا پسه څنګه ولاړ دی وایي دا مې ولا د اخترۍ دپاره بس ښه ساتلی دی چې دا اختر بیا چې اختر تیر سو اوس بیا راغلی دی وایي هغه پسه وتښتېدی شاموګله وایي کوم سړی ونه کې بند وو ښه ته راسه کښېن نو کوم سړی وایي ونه کې بند وو بیا دعا کوله چې یاره خدایه که دې ونې نه دې ښکته کړم سل ډوډۍ خیرات ومه بېشک سړی ګر لږ خویدلی دی ونې نه بیا چې پاس کتلي وایي یاره کسل نه کوم اتیا خو خیرات وم ګر لږ نور هم خویدلی وایي زه یاره اتیا نه چې شپېته خو خیرات وم چې دا ډخ پی په ځمکه لګېدلی پاس یې کتلي وایي یاره خدایه زه بیا بد وکړم چې ونې ته وخیزم شیری لالا دوستان مم خبرونه ګوري شروع ده انشاءالله میلمانه په خبرونه کې لرو مختلف موږ سره به پنځه برخې په هغې کې به دوستان را سره وي او زموږ یوه د ښه وخت پاته دی شیری لالا لنډه یو کیسه به د دغه خسیس د کنجوس بخیل په باره کې وکړم یو بخیل و د هغه د اختر په ورځو کې قرباني دپاره اولادونه ولېږل چې ولاړ سي د بر کلي څخه غوښې راوړي نه آفرین دا کلی خو مو خپل دی کله چې دا اول هغه غوښې راوړي دی چې هغه کلي ته رسېدلي هغه غوښې خلاصې کړې وي بیا چې خپل کلي ته رارسېدلي دې خلکو هم ځینځې خلاصې کړې وي دا ډېر حصه مه کوئ دوستانو نو تاسو ته غریبان هم مه هېروئ غریبانو سره هم خپلې مرستې کومکونه وکړئ خصوصا همسایګانو یارمل صاحب ته نخوتو ته لاس ونږدې کړه لنډه وړه کوي غوندې دمه پادشاهي زموږ د خپرونې سره وا شیری لالا وای اختر په ټوکو ټوکو راغلی نه مې شیری سنې د غاړې غټ یوازې وایي مایي د اختر ټال یار سړی د زنګ وینهشکه په اخترونو کې ماشومان باید بوزي میلې او تفریح ځایونو ته ساعت یې ورته تیر کړي دغه دوه اخترونه الله تعالی موږ ته ستره کړي دي چې موږ خوشحالي وکړو خو هغه ځوانانو ته بیا هم پیغام لرم کړي چې میلې ځایونو کې موټران نه ځغلي خپل ځنونه او نور ژوند په خطر کې واناچي څنګه شیری لالا شامو دا څه کوي ول مسجد ته وایي نیکه لسګون ورکړی اختر کې نکاح خواته ناست اوی و بخشید و نردوس محترم سلام علیکم زدر زم زدر زم جوړ یار یو سړی تو بای دغه کنه اختر دې مبارک ولې سړی تو خوشاله شمو و نردوس محترم اختر منځونه اتاد قربانی خیرات دې خدای قبول کړه ټولی ته څنګه و وروره خدای مژوند دی لاره څنګه یې سیب جوړی سید مخره مهرباني مهرباني دا بم د لیدر تک شیز د منځ لیدر تک شیز شیز څنګه یې سونار دوسه محترم څنګه یې سیب جوړی سید مخره مبارک شریلا لا خوچې کیسې شروع کی او بیا دې فایز دل ماته ګوریم نه ښه تاسو څنګه یاست اختر مو مبارک سه څنګه مو را شروع کی د خیر سره د اختر اوله څنګه د خیر در داده مو پرې چې تاسو بس الله تعالی دې روغ جوړ سلامت لره زه هم په خپل وار سره د اختر مبارکي تاسو ته شیری لالا ته تخنیکی همکارانو ته او لیدونکو ته ټولو ته د زړه له کومې د زړه له تله اختر مبارکی وای ما او دغه ټپه ده چې وای اختر ته زکه خوشحالیږم اختر ته زکه خوشحالیږم زما د یار واده اختر دی را بشي وا ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه نو خدای دې وکړي چې دا درې ورځې اختر
په خوښۍ او خوشحالۍ سره بدون د مشکلاتو نه تیر کړي. موږ خو خبر شری لالا چې هنردو صاحب د قربانۍ او د اختر د مبارکۍ څخه ځان راایستلی دی. بالکل دا وازی دی کرشتیا ولا اوس خو تاسو سره ما چې واوره د هنردو صاحب وای وزن غواړم چې پسه په وینو ککړ پروت دی. زه غواړم چې پسه تیار په دی کې پروت دی. دی کې پروت دی بالکل دا لکه ما غوندي کنه دی مبارزه کړی خو لکه ما غوندي خېټه ته هنردو صاحب محترم دا خبرونه په شروع کې څنګه دی چې څنګه ترنو واور خان مو وکی یار شامو داسې مجلس کوي خو ته چې له غوړي زیات کی کنه خان مو وکی یو څو ټپې وای ترنو بیا په بل سیګمنت بل باندې هاي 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 له مزه شری لالا نه بیا ته مو سره زه پټه پوي خان مو وکی کني ما یډم خراب خو خیر لګ لګ بزان کش کم کنه خو شری لالا ته دا کوي چې دا چې دا چې دا طرز ته تیپ کوم طرز وای چې زه در سره وای دی شری لالا در سره زی و په پسرلی خوشاله نه يم و نشنی کی گد یار کور پنا کوینا پنا کوینا وا وا و دیار دیدن چی پاک ناوی و چی د سمسور گل بخش سیکڑا اختر تزکا خوش لے گم زما د یار و د اختر در بشینا و شامو وی را سچ پخلا شو وا وا دا تروش کتل د تربورانو خلکو وینا کز خبر و ملنگ تاگ ده ما با کچ کول د خورو ډک ور کړی ونا وا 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 ما در تویل منل دینا کړل اوس می پتور زلف ما وهلا سونا وزړه می آلتا د چت نصیب قسمت ملتا لر گر زوینا و دا آخری مصر بیدا کو آخر نکی افغانا نو بندارونا دا غشامو چی را سراوی زد دنیا دا خلقو سو پرواکو ما بلکل خوانده بکنه شیره لالا والا چه بلکل آواز دی ماشالله دا سی بخی از انگی تی خدای دی عبال دیر فایستا وی اونر دو سی براب دی تل خوشحال و با عزت اللہ رزونده دی خوانده و کواکت شامو گولا نو مخیمه که سر تا کولا وی اس پینگیری یعنی که پاسی دلا سو غانه ورکلی المسیح تا اختر که آغی دیزه گتلی بابا نو ویده چشش وی ولی وی خلکو تنیکونه پینسویز ورکی زرگون ورکی تالا سبغانه ما تراکلی اغه له زه ته څومره ساده ای یمنګ نکبه د سپینګری ته ویلی یمنګ نکبه موږ د پیسې سلور غران راکړل مزار ته بلاړو شل ملګری به میړل وټلو نا چکری میلی بندارو نا لښ په بعد به ته کو تر اتلم بیا به مم سلور غران جب کیول اغه وی بابا خدا مصرفونه دا مصرفونه دا خرچی بچا کولی اغه ول خدا غلط نه پیګلی ونه ویلی ولی وی غو ملګرو کولی ما به خالی جب کی ګوتی والی چې زی ور کوم تاسو مو ور کوم سو یا انده اوس خلکو ته چل ورشه نو نه نه بس په نومو کې پیګلی چې وتی اسر جب کی ګوتی ودا هنردو سه محترم بل شی راتوې دغه د یو ښه خبرې ته اشاره وکړه دغه یرا شامو قانون باندې یو موضوع ده دا محبت لنزدي زیاتیږي ته دغه تر اوسه ما خواته ازویم دا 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 اون اردو سیب لگ نزدی رو چه دا مینه لگ زیاد تکی تراس دا غلطه ما خواد تا تراس دا کی نا او گنه دا مینه دا لرنه نزیادی گی اون اردو سیب اون اردو سیب راست دا چو کئی تا سعید سعید اگا شایر ویلی کنه وی مینه پتلو را تلو زیادی گی کل رازه و یو دری منگل تا لارو اوز باقه دل تا رازی بلکل بلکل اکی نا نو دې به خاطر ساتم ګور چې سترګه کې وایي نو هغه پښتنه بنځو کو دغه میوه ته د پلاستیکي پوش کور خلق د بیر د بیلمانه راس او ساریان دي چې څنګه لاس ور واچي اول د دروازې په سر لیکل دي ته قرباني خو خو سوق راځي تذکرې ګوري دا دا څنګه کار دي دغه میوه ته پلاستیکي پوش ور اچول والا خدای دې په خاطر وی کنه چې
مثلا هغه میوه تازه وي که نه نو هغه تازه وساتل سي ځکه هغه خو یو ډله ځي یو ډله راځي یو ډله ځي یو ډله راځي او بل ونه غواړي چې مچانو سره مینه وکړي خاطره نه لري د ماشومتوب د وخته چې یو چا کور تللی ده د وچې میوې سې جیب ډک کړي او هغه لیدلې درلاسې نیولې او بیا د چولې ته په ټوکو مې پوهېږي نه دا خو داسې ده چې دای مونږ ځینې ځینې اطرافو کې چې دي که نه ځینې ځایو کې هم دا ښه رواج شته چې میوې مثال دای کشمش و مشقاب هم وروره په څادر کې اچوي او د نخود هم اچوي د نور هم اچوي نو مونږ دا نه ولیدلي دا مو نه ولیدلي چې ټولې واچو باوره چور خو نه ده چور ده وی تم چې راشي بیا دا کار وکړه مایل دا خو تبادله شو وروره دا خو بالکل یو شی ده چې مردو صاحب موږ بیا د همسایه کره تللي وو بارې چې د میوو تلاسې خانه یې خاله خو نیست یو شی ده چې دغه میوې هم دې دپاره دي چې ملګري دوستان یې وخوري راشي مېلمانه هغې په خاطر که نه خیر مونږ خو تاسو به دکې ټوکې کوو په اندازه یو شی ده وروره اندازه معلومه نه ده که نه چې اندازه معلومه شوه صحیح ده مننه دوستانو کوشش وکړئ چې په دخترونو کې خپل د وطني میوې تازه میوو څخه ګټه واخلي او استفاده یې کوي یو به مو خپل دغه پرچم د بزګرانو دهقانانو دې سره کومک کړي بل به صحتمنده مو اوسي ډېره ګټه هم کې تازه میوه څخه دغه ځینې شیان چې تاواني دي او ستاسو صحت ته ضرر رسوي هغه مه خوري د وطن تازه دغه ستهدوغونه هندواڼه په سل افغانۍ بسته کور ته به رسي خو یو شی ده شام وګله لږ سړیتوب باید مونږ هم وکړو که نه مونږ به مې ګورې هندواڼه نه شته الو ګلاس چې دا خاص د پیژې د کوم ځای دی د پغمان دا خو نو زموږ څه د وطن دا مالټه ګور د یاره شامو زویم هر میوې ته نه ده هر میوې ته به انډیواله پوه شي څه ورته وي میوه به دې زړه ته سلام کوي که نه چې راشي زویم دې ته به زړه سلام کوي یو لنډه دمه لرو د هغه څخه وروسته بیا هم زموږ سره اوسئ سلام بیا هم وطنداران وخت ریز بندار د خدا زه څنګه تنا پات شم ګور په پنچر ټایر موټر وعلیکم شامو یو زری نادره کس وی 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 سنگین صاحب سره بس اختر د مبارک سره منځونه ایتات خیراتونه دی خدای په خپل دربار قبول کا ولر دوست صاحب محترم هم سره میلما جوړ تازه خیر اختر د مبارک سره داخل غازیانو خیر مو یار مل صاحب لار کې اختر مبارکی وکړه الله خدای خیر برکت درکې په خیر راغلی صحت دې خدای ان شاء الله شری الله ستا مې دې چې زه ګور مال ته لاس ور غزینو دا شدي یارا شامو زنې کارونه ګوره د سړیتوب کې دا وګوره سنگین صاحب دې راوړ یو سړیتوب ته پوهېږې ما د کوم ځای څخه راوګرځوي بس سړک باندې ولاړم چې میلمه راوګرځوم سنگین صاحب ډېر تیز تیز روان چې د اختر مو به یو تلوار مې هم چیز د خسر کړه زه مالته راځلته شیری پ ما پښه دا بیرته پورته نه ځي سنگین صاحب بس د یارمل صاحب زور څوک نه لري نو اول د وطنداران سره مبارکي بیا به خپلې کیسې وکړو اول خو د تلویزیون ټولو کارکوونکو ته د اختر مبارکي وایم او د لمر تلویزیون د مینوالو چې اوس مونږ ګوري هغې ته د اختر مبارکي وایم او تاسې نه ډېره مننه کوم چې دا وخت ماته راکړه چې زه وشم کولی په میلیونو مسلمانانو ته د دې د لارې نه اختر مبارکي ورکړم سنگین صاحب کلونه کلونه په رسنیو کې مصرف او مصرف او نن مال راسي چې وروره مخامخ سره کښېني خپلو همکارانو هم لیدونکو هغه مینوالو ته دې د اختر مبارکي ورکړي او مجلس به سره وکړو نو بهرحال د پنځو دی خو دپاره درسره ځم ډېر تلوار یې ته پوښتنې وکړه ته د خسرې په خاطره خو راته وویل ولې دا خو سر خواښې دا خو ټول مور او پلار دي دې په خاطر معنوي نو زه کومه خاطره لري یا نه د خسر د کوره والا دغه اختر کې بعضې وخت کې چې زه ځمه که نه یو اختر کې تللی وم از ما خسر دغه اصلي خسر مې خدای وبکې پاک رسېدلی خو هغه اګه ماما مې ده خدا بل ماما مې وز خسر په زیاده دا د دې اتاق کې ناستو نو اختر دې مال راځه خو له کوم جرات مو مغه واخې مې سن مرکز ما خو ډیر وخت بادم کی ما ځکه زه نه نو تر منو اول به سلام واچو به کینم ډوډۍ او خرمن نو بس چا سره څه کار لرم او نو اچھا دا برخطا نه نو تر ځان پجرات نو د خپل بند شې خیز مې کړل سلام په ځای مې کړم الله سلام په ځای مې کړم بسم الله الرحمن الرحیم هغه دې چې هغه سره نو اسمل ودرې چې دا پام به برخه زه خوشاله ویلې چې کین سره ډوډۍ ته په ځای دې بسم الله الرحمن السلام علیکم نور مې اخر په سر مې کړ کین وای پرې ګول وای ښه کار دی کوم صحیح دی صحیح دی دا څه کې شامو لږه ټوکه د وای شای کوم سړی نوم غلام سرور بیاندی والا کوم سړی تیر دې سلام اچو دینه چې ویلې کنه سلام علیکم غلام سرور ته غلط شوه ور دې غلام علیکم سلام سرور نظر و سړی ور خطا سي سنگین صاحب
زنی دا دوستان وای د خسر کر شلغم منډوال د پس د غوخي خوند لري تا ته څنګه کله دې شي ګور زه ته قصه کوم که زه خود هغه بعض وخت سره نوې ځوان کی کنه وای هغه چرګ جم نوې ځوان چې په بام لري روج د بام نو غوښته نو ما چې به ورور هره ولي ده کنه وړه کې غټ بو د دې باندې احترام کوم چې ما به دادم او خن نشي دا نه خسر نشي دا نه دان نشي کنه مخکې د واده نه هغه لته ټول ول دا سنگین سنگین اگر چې موږ قوم صافیان یو موږ تخلص صافه ده خو به دغه سنگین ځکه ولې چې ما ټول ته احترام کوم خبر نه و چې موضوع څه شی و ولا جی په یار دا ځینې ځوانانو تور دغه و شو یو پیغام دغه کله غواړي کوزدا وکي او کله خو کې مثال فکر اچل سیر ته کوزدا وکم نو غوس رډیر سنگین سنگین شابو وای لکه ساده الکو به چاره کوشتنه سیر ته کړي ولا سنگین سی بیا امور پلار ته نسل کو چې زوی ګوره چې خسر کړه زی غټ خبر ډیر درون بکینی ډیر درون به پاسې کی زوی چې خدای مکا سپک پانه سی سپک لانه سی زوی هغه لا دی به غمسه الک لک ساده بیچاره کور ته تل خسر کړه ور خواخي بیچاره ته تو شکشه مو شکچا چا ولې ویل زوی کینا هغه نه زه خدای کی نه سین سم ویل ولی وای ما په پرتو کې تیګه چولې دي هغه تیګ دی ولې چولې وای ما ته مې دی دادا ول چې درون بکری درون ټوکه ده هنرګو صاحب کې اوریدلې چې وای د غدي د خسر کرکلی مور پلار ته ویل چې دا سیال ته غټي غټي خبرې کوي ځان خشت ورکړانه ولې نه کما ایمه وای چې د چې مثال خسر کرکلی وګور ته ویل چې مثال چې در تراوله ما چای ډوډۍ در تراوله ما د ویل مثال غټي خبرې به کول تزار تراوړي څه غریب خلک بیا ورته ویل چې مثال په چیش کې راځي ول په تایره کې راغله دا غټي غټي خبرې کول دا ویل تیار کې مغوایم ته واخره وړ بیا زه پکې نه درته دا څنګه ګین صاحب سبم پښتنه کوچی کوزاج وادس خورسته چې د خسر کرکلې درنی درنی خبرې دي کولې څنګه والا ما مخ نه یو ټکا سر خړلې وکنه یو ضربه مې خړلې نو مې ډېر احتیاط کو نه مې غټه خبرې کول نه وړې مګر نورمال روانم یو نردو صاحب ته څه په منځ دای په منځ کې روان سنگین صاحب والا یو څه سنگین صاحب محترم ما ستا په نظر دا یو عمر ته هم د ټلویزیون په برخه کې کار کړی ستا په نظر د افغانانو خندول ډیر سخت کار ده که د نورو ملکونو خلکو خندول اسان سخت کار ده یاره زما فرق که چېرته خارجه د خارجي سره یې هغې ته کېدای شي سخت یو منږ بیا زمونږ سره که نه ځکه زه خوست ته تللی وم اگر چې افغانان دي هغوی هغې چې به دغه ټوکې ټکالې کولې نو هغې به داسې د خندا نه مست و زه پرې نه پوهېږم چې دا څه وایي یعنې پښتون هم یم نه پوهېږم خو زه چې خندا نیولی وم ما په کسنه کوله چې ته څنګه خاندې زمونږ په خبره پوهېږې یا خو داسې ډېر زر غږېږي ما په والله که پوهېږم دې څېرې ته مې خندا راځي هغه به یو رقم ته شور هغه سټایل به یو رقم ته کوه هغه څېرې هم ډېر هغه وسې کومیډین وو ما به دته خندا راتله نو دا خبره داسې ده چې هغه په ژبه یې پوه نه شي نو والله چې هر څه ورته وایي نه خاندې زه به یو خارجه څرغم وخندوم دا لکه یو وخت ما ټوکه کوله نردو صاحب خندله بیا وروسته پوښتنه ځینځې وکړه دوه وارې خندل یو وارې به چې خلکو وخندل ده به هم خندل بیا بیا وروسته خندل ویل څنګه صاحب یې ټوک خو یوارې خندی ویل ما خو یوارې د دوی دپاره خندل چې دا نور ورسره خندل دوه مال ټوکه سر خلاص شامو داسې کوي ملي بس کې دوه کسان ناست وو وایي یو ونیواله بس لکه سفر چې کړی یو دی بل ته ویل چې ورو ډېر وبخه کیسه دې شروع کړې وه ډېره خوندوره وه خو بخښنه غواړم زه کوڼ یم ما دا خبره ای تاوان ور دل مسد کیسه دی خو خوندور معلومی دل کوارینا اگر ورو ورو بخما کیسه نه دکړه وی چی دی غویلې خو ما خو زولی زولی خبره دا د سری کیسه دی کنه ولا دل کل دل شری لالا خبرونه وقفه ته نږدې د خیر سره وو دا جمن کاش کې ته وقفه کې ودرې نوري بر خبر ما دی هنر صاحب را سرستا امدانګه سنگین صاحب هنر دو صاحب دواړه را سر سنور مېل مانم ستا مجلس به ګرم وو سې څنګه ستا خوښ دي چې لاندې دمه واخلو یار شامو دمه خو به واخلې کنه خو زه غواړم چې بده مخامخ دغه باندې حمله وکم دغه دی خو دوی مچ ده دا ګوري ما ځنی نه ګوري یو د ککی بزې ولر یو سوال د سنگین سن محترم څخه وکم په اختر کې د بسا حلال دل دی خپل کړی دي سنو د قربانی د خپل حلال یې کیا په یار یو شه ته ما مخکې شری صاحب ویل چې هغه پسه په وینو لړل نشم لیدلی دا واقعت دی یعنې باور وکړه هغه موږ په کلي کې چې تکی وي هغه ډېر وړکی دی دغه رانه په ساون کې لګېدلی وو چې هغه رئیس مې توبه وهیستله دغه وخت ماشونه نه پوهېدلم چې قرباني ثواب لري اوس هغه توبه که توبه ماتوم قربانی به می وشه که توبه نه ماتوم قربانی می نکی بس نو دو شاعر هم دغه ویل زمه نره نره خوږي د دې زړه نره نره خوږي ولې زړه نازک دی زړه نازک دی مهربان دوستانو راځي ولنده دمه به واخلو زموږ مجلس روان دی اختر بندر خبرونه ده تاسو ته بیا د اختر مبارکي وي لنده دمه لرو دغه خبرسته بیا زموږ سره اوسئ
اختریز بندر بیا هم ستړي مشي وطنداران او وطنداران چم دا اوس موږ سره بیا تلویزیون ته راغلی دی ولمر تلویزیون ګوري دا غي دي هم اختر مبارک دي ټول وطنداران رب دي ټول اطاعت عبادت او قرباني خپل در قبول کی موږ سره یو ځوان تکړه مسل هم په خبرونه کې وځي شو حسیب علي زئی ستړي مشي ورو اختر دی مبارک سه الله پاک دي ټول اطاعت عبادت او قرباني خپل دربار قبول کړه تشکر سلامت سي ستاسي د اختر مبارک سي د تخنیکي همکارانو څوک چې اوس موږ د تلویزیون د پردې کې ګوري د ټول د اختر مبارک سي السلام علیکم ارمان اختر مبارک ځان ورور جوړ په خیر هنر دور سي محترم دادي بل مل ماجم پیدا کړ دي هنر سي محترم اختر مبارک سي څنګه یو ځلینا درک سي د غدي ز د باندې وتلې ومه چا در ازا ټکول ول قرباني غوښه مال در وسه پر شری مون دی او یلا وی شری نه یلا کړی چې راځو زم غرمه کې مفت کې ګوره شامو خبر دادا چې علي زای صاحب خو ګوري چې ځوان مو مسل ده خو یو شیدا ستړي مشي وکړ ډیر پټی ټکا کله به هیڅ سوي کاکاو نه خوړل کوزده تازه کړی ده د سرګنی ساغه مخ کې سنگین خبر او کړی سنگین سنگین کې بیا خو بیخي باید غا کړم څنګه خبر درشیا علي زای صاحب یا تر اوسه مې کوزده نه کړی او تر ما یو مشر ور سنو وس فعلا نه دی وسی دی موټر پاډه کې دراولې شامو دات څه کوي په ځنګل کې دزمری واده وو دزمری مګک پکې اور خام ګډې ته دی خو ملاک دی خو ملاک چاړ تلې تلې ونه والے کا جوړې کنا جوړ واده دزمری د لیوانې ته پکې ګډې کې ته څه خار از مری ورته تلې ونه ولی ولی وې د واده نه د مخ کې ورورم زمره وز نه شوې ما پوي شي مګک ران خبره دا د ګوره شامو ګوره اپ ته ډیر خلګ نه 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 سګي سم خبره به دا نه نه اور دوی سه خو خپل پوي واده واده سګي سم څه ته سګي سم باندې حالتو وڅز مړای دې اوس بس مړای دا اوس نه دا نو دا حالت راځي خیر علي زئی صاحب محترم کارونه دې څنګه دي فعالیتونه دي د وختو کې چې د مصروفې کنه bale wo bas was bi bi si kiyama nawi kor nawi jwan drama che da pa ki da bas kar bale wali zai sab az mur sara da ga pa لاند سریال کې مرا سره وو او طبيب سریال کې را سره وو طبيب سریال کې بلی ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه او مسلې بیا د سنگین صاحب هم خاص ملګری دي نو زه لیزی سم نه پختنه کوم لیزی خطرناک خو بنی نه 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 د سي خارښتې پختنه ده لیزی سم محترم دارا ته وی چې شو کال کې چې خپل وطنوال خوشاله او خندای او خالي وطنوال خوشاله کې وطنوال تم خوشاله کړی بس او تقریبا داسې یو دولس کال کې چې کار کوم خډیر بلی و داسې و کال کې چې په بي بي سي کې مخ کې اغه په یو کلکسس کې اومه چې د باغچې سم سم راډیو بخښه و هغه کې اومه نو کورنۍ در باندې خبره ده bale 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 مو خبر شو زړه خدا کنه خبر نه خبر و او بالکل چاډیو تشویق کړي د خبر خې د پاره چې واقع خپل می شو قاله قدر لو د لورته د کښنیوالې د پښتو کتابون کې چې په بعضی شعرونو شان مو ویل یو څه لند کیسې چې به ډیر به په شوق پاله قویل بیا زموږ د یو دوستانو او والله رقم یو کار دی که تاسو کوي مال ولینا بیا م کارو کی بس دغه چی دی فلټر علم د لیزی سبیا عادت میډیر خوخی دا ما شومان ور کتاب کی کپ کی ځنی وردا د چرګ اگې پټی خو دی په ژوند کې تر اوسه پوری د چرګ اگې ته لاس نه دوړان نکړي دی اول عمله په چرګ کې ولې دی ویلې چې ګوره دا وړ وړ شان وره نکړي وای نه خو شي صحیح پټی صحیح شی پټ کنو دا اگې نو ځکه وره نکړي نو دا د دې ورتیا ده او زما په دې شي خوخی نو ستاسو څنګه خوشاله دی چې یو یو لاند ترنم د شامو یا شامو په دې اختر کې هنر دو سیب هم ناس یو زړه په خو یو رمضان سي ډاډا چومر ته دا ګوره هنر دو سیب بالکل تر غو چې موږ اشاره نه درته کړی دروایه مده خیر ترنم به وو چې تاسو څنګه څنګه نو وایم زبڅو وایم بس مهرباني نو امې کومره د تپروتي صحیح ده صحیح ده وړینو پروتي بالکل یو غزل ده د امریکا لیدا لاند غزل ده قربان شم خوخی دی زیاد شی چی خم و تختی خوخی دی زیاد شی چی خم و تختی ده هر استار گی ندینم و تختی ده هر استار گی ندینم و تختی می ندیدم روی چی هر خواتا مینه دې دومره وی چې هر خواته پا
په مسکا ډکه خوله سنم وتښتي په مسکا ډکه خوله سنم وتښتي د هر سترګې نه دې نم وتښتي خوښي دې زیاته شي چې غم وتښتي د هر سترګې نه دې نم وتښتي له وسونو د نڅا جوړه شي له وسونو د نڅا جوړه شي په هنرونو د قدم وتښتي په هنرونو د قدم وتښتي د هر سترګې نه د نم وتښتي رب خود داس وقت اتنا راولی رب خود داس وقت اتنا راولی چه داش نال سینه دم و تشتی چه داش نال سینه دم و تختی ده هر استرگی ندینم و تختی خوخی دی زیادشی چی غم و تختی ده هر استرگی ندینم و تختی هنر دوست دایم کان بشتون و لری هنر دوست دا امکان بشتون و لری چل میدان هر یو گرم و تختی چل میدان هر یو گرم و تختی ده هر استرگی ندینم و تختی خوخی دی زیادشی چی غم و تختی ده هر استرگی ندینم و تختی دیر خواه شمو گولا خوندی وکی و چنگی لندن دادیس خدا اختریس پیغامون با مواخلو مزیری دوستان اندیوالان با بلکل خوان با وکی خو ما تا او نردوشه بیو شای پا یاد که وی ارمانی راغلا ارمانی تیر شوا ارمانی راغلا ارمانی تیر شوا تچی رات لی زمان زوانی تیر شوا دا کمپوز هم دستی نو؟ بلکل ما اسکواده پا زل زوانی دا دا غورشتو تیمو گورا دا خواه او دا غی شامپوی ویستی پادا کری هم تاوشی ویلی کنه زکا خواده اوی وی رنگ نبی بی قشا بی بی قشا بی بی هنر دوست محترم که یو لرن پیغام خپلو هوادوالت پا دا اختر که لره یم رساس پا خزمت که دوستان دیوالان بی مثل خاص پیغام نلرم خو همیشه ما د وطنوال و خوکی گفتی ده او همیشه د خوشحالی اختر یوازی دانه ده چه سره باید پک خوشحالی اختر داده چه اگه بعضی مرور دوستان هم سره پخلا که پیدی بانه که دهش بل وقتی مخ نشه کوله یا اگه جورت نشه کوله خدا اگه یو بانه ده چه نده ده اسلام ده لحظه ده هیچ اگه ده لحظه که مشکل نلری کوله شه اگه مطلق دخمن ده خپل پغی که هونی سه او اگه سر رغبارو که او اگه سر اگه که از ما ده پیام دی طولو مسلمانو ورونو تم داده او خویندو تم داده چه د اختر نه استفاده وکي سالم استفاده وکي او همیشه اختر ولري اختر خو به زور زی تیر بشي خو تاسو د اختر همیشه زنت دوامدار کړئ شمو ګلا امریکا کش کا او سړول ورو ته رونته دیګه کیده نو دوستانو بیا هم د اختر مبارک ته اختر بندر خبرونه روانه ده تاسو یو لړ د ملورو په دا وخت کې هغه خبر سره بیا هم زموږ سره ووسی کار په لره دوستانو بیا هم شراغلاستر توایم شری لالام نسته هنر صاحب څخه به زه یو پوښتنه وکړم دغه اخترونو کې دا کسابان چړې په لاس کې په کالي په وینو لړلي بیا دا د کورو دروازې ټکۍ هغه چې د ماشومان ته راوځي ډېر ډیارېږي دغه ستا په نظر یو څه باید دغه کې ځانونه سم جوړ کړي بیاولا داسې دیکه چې هر څه یې هغه په اندازه دي که نه ما وویل نو زه به وړه قصه وکړم چې یو ماشوم چا وهلی و هغه د پلار څخه راغی چې زه یې وهلی یم پلار یم نو د لاسونه بډوهي په لار روان دی چې دا څوک دی زما زوی یې وهلی دی او روان دی او په قار دی چې ورغلی دی چې داسې یو پهلوان هغه د قصاب دی چړې ژړندې دي وایي دې وهلی چې ویکتلې وایي زویه ده ته خو مې زور نه رسېږي والکی دا یې قصاب نوم چا واخېستو ما نه دی کسې وروره منګم نه دا یاره زه خو هم چم دا اوس د قربانی کوم خو وای چې ولا چې یاره خو څه کې موږ دا ستاره بارک سګي زه څه کې متنو ګورې زه سم ته واژو ته وینې چې قربان
کساب رو روایا کساب رو رالت ولادو خا چریم جوان دی چمداو جلال کن خوبیا بد چریم سه سه وستا خبره کی گوره خا ماشوم چاوهلو بیا دا راغلو پلار ته چزه چاوهلم وای ترازه چاوهله لسونی بد وحیو روان دی ډیر په بدمشی سره چلته شیره لاله ته خود له چړیو سره دی کنه کسابی وای دا خو مونږ مسلک ده نو ول دی وهلم چې سمه تو کتل یار وای په دې خو مزور نه رسی خو د ترکاری والا برته ټول غتی وهم یار مونږ ته تاسو نه رسی جوړه اے شامو مال تا نه غړ غړ خویان چپکړی وای مو غړی دی تو خدای چې او دو څو غړ غړ خویان ځ چپک کوم هي د څلنګ ټیو ته کیدم اپ د خپل مخ درس راوی و هم مړی الان پښتنه مرسته پیدا سو وختي و نردو صبرت ول دغه قصاب شیری قصاب سپښتنه وکړه چې کله پسې وای لالی دی چې پروايي ګوره شامو زه خود وره کوم لالی کوم زه چې کله په سال علوم په ست ګور منډی والا په زنه باندې تیر نام سندره ویم اغه باندې ماچ د ګلا لري ماته وای ویب سایر ته لال کله قسم را سر شریک چو اغه تور ورسین ځان ته جلا کړله کوټه پوسټین ټول ځان ته جلا کوي نیمه بوجي د ځان سر جلا کړ پرمیشنه ل جلا و شامو ګوره قصاب حق لري د اوسوک چلا لکای ګوره دری برخه کې کنه دا اقرابا د غریبان وې تا نو ولک په غریبانو کې منګ راځو په غریبانو کې راځو خیمنګ ته نه راکې نو خو ای وندازه کدر تس خو بل ته سندم ځان په د قربانی شریک دی غسه دی چې تیر کته شامو یو لاس پورته کوي اول یو دوه ماته وکي مېلمنو لاس پورته کوي تاسو خالي امين وای یا الله امين ماته یو خيسته ام د چا غوم وای سپینه کولولا ان سي دنګا د سي ډډ ډبر ام د سي حق لکه ټټ کنټرول یو غوا په نصیب کې خدای ته قرباني امين امين ګوره زه به تر څو پر د خلکو مانونه قرباني کوم شامو ګوره مونږ هم قرباني کې حق لرو کنه ګوره مونږ هم غواړو خیرات وکړو نو تر څو پر بزانې والا دا مالونه قرباني کوم چې خدای ما ترا کې جزم کوم ماس قرباني کې نه نه کنجسان سره مخسوي چې هغه قرباني ته ویولې او بیا ډیر کسادر ته جوړ کړی چې دا شوه شامو ام دانه نه در کار سره سره وای ورورا پس می لالو اول ته خاون نه زما ته سو وای دا جګر لک بیل کیره چې بیزه دان ته سور کوم جګر مرته بیل کو بیا راته چې د اخپی وسره بیل کدا بیا زه د شولې سره په خو ما غم مرته بیل کو بیا وای دا غلره لک بیل کای مال رډیر خو غم مرته بیل کو دا لری کو غای لری کا اخری اثر راته خراب کو مالور غټ موبایل لري ویلی وو مال کډی دی خوخیږي راکه چې دا هغه ګرته پرنګ ټون کې واچوم چې دا زنګ دراځي باندې غکی نو وورورا دا پردې حق د غریبانو حق دا کرباو حق ورکه کنه ټول تا خوخیږي چې شه دې خوخیږي مال دا څه صورت وای ام دا چې مې پری خو سینه حساب لا لای پختنه بزم وکم شاموس به اجازه ورکړي قربان خیر کبه د پختنه سره او پختنه دا د څه وختم شوه دا چې قرباني دی کړي حلاله دی کړي کنه نو کور والا درته زو سپایسې نشته بیا بل میاش کې بساره ګور یا قرض دی یو راته له ودرګه چې خانم په پسند راوړل شي بیا درته پیسې درکوم یقینو کا خانم من پورته کړو جوار من پورته کړو درې پسې نور من پورته کړو اوس نازو از ټلیفون نه پورته کړو یو سوال ټول اجازه لري ولنه ولنه او سپجان هم د کسب څخه سوال لري ته سوال دا سوي دي چې د غستې حساب ورته خراب شوی چې سم مشتری نه یو غستې ویل چې دا پارش کې فرمایشه ډیر دار کم سوي پا پا کساب صاحب تاسو نه ډیره بخښنه غواړم زه ما زو خاطر شوم هغه جواب چې دا پښتنه چی شوم ما چې دا خوای دغه ا پښتنه دې سره نو کوس ما ویل مال دا څه وی دي چې کوم چات د استاست ویل چې راسي د زموږ قرباني را لاله کې او استاست فرمایشات دې د استاست او غوته صاحب خراب شوی اوه یا مو جنگ سره کړی یقینو کې یو کور والا تر اوسه پورې مان ته تختیدل چې دا چا کوم دې وو باسو پوسې پوسته مې چې دا چا کو نه نږدې کو پوسې ولې په منډه سو د کور مالک دل مال پسراونی سا پسراونی سا د کور مالک شسم منډي ولې پوسې ونی شنی ولې اخر مې دا د کور مالک دل سراونی مال چې خدای نه ونځ دا پزه د مزه غوته کم ان یو ته یو پوسې نږدې ولې ته به چرګه خو نسی ته به کور څنګه وسه حساب بل پختنه بمزه وکم ها اجازه خدا اډیر پختنه سره خیال کړه ګوره چې خطرناک پختنه رانه وکړه دز وخت هم شوای د چخواسګاری ته تللې کنه نو هغه ولور د تخه پورته کړي او تا چاړب سره کمایې کپدا چاړې دی ولا خدا مخامخ
دا ما خامخ میو پس ګری دا را خپل تاسو دی یا یا زما دا چرګه ده نه دا ما خامخ پس ګری چا ما ته راځي خاطر اره چې وی وی درته قربان ورسه ورسه ته دې بس خیر سره قربان ای ته خو چې نه خوخیږي چې خوخ دا راغلم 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 ولا څنګه زه محترم دا غره کم شا کسبان مو لیدلې مې چې په پسو باندې ځان سم دم کور و کور ولا سره شریک ګړي اګ بوجي د ځان سره خستي خو کاش کې چې وی خو زینه به د غوښه ټوله کې بری بیرته په بازار کې خرڅوي خار او غریب ته باید ورسی جدي ته باید نقد پیسې ورکي دا قربانی دا راکته څنګه زه خوایم چې دا قربانی باید خپل کسړې وشي کوله دا خو به چې ثواب دوه چنده شي دام کده بل دا چې د قربانی خو درې تقسیمه کیږي نو دا یو تقسیم پکې قصاب هم کیږي دا څلور تقسیم دا زی زکه چې کاش خو به انصاف یو اوس خو هغه لار زکه جګ جګ غیم کنه او ټوله مې نه خو دا نه معنی کسړې قربانی به پسې او دا پکې ورور زر نیم زر پی غواړي هغه چې حساب کې ورور هغه درې مې سین یو څلور مې صد قصاب برخه جوړي بالکل زما یو په اخر کې د غشتنه د هوادوالو خدغه د چې دغه د اختر غوشي چې د تاس قرباني کوي اخچالونه کې ډیره مساته خپل ډیر غریبان په دې هواد کلرو راوي بس یو غو ته ورسوي هغه به هم څومر به دسترخوان د غوشو ډک وي خوشاله بو وي او تاس بم د مریضي څخه په امان سوي اخچالونه کې ډیر وخت غوشه ساتلم هوا ګرم ده نقصان رسی نو داس مش پیغام دی خدای دی وکړي چې تاس ته بد تبام سوي نه څنګه نه ان شاء الله باز خل ټول زیاتره خل په دې مشکلات باندې پیګه باید متوجي وسی نو موږ ټوله د خیر سره پرام د غزای تاسو ته به هم د اختر مبارکي وای اختر مو نیکمرغه خوشحالي مو همیشه از موږ پرونه پای ته رسیږي موږ هم زو په کساب سي چې چیر روان دي سي څوکرا چپانه کې تر سبا پر شي بیا تاسو په حضور کې حاضرې جو تاسو ټول په لاس پاره ټول عمر خوشاله وسی اختر مو په خوشحالي تیر کړئ مننه خدای پامه